دی دا اول وعده دی چې موږ پروگرام کې وکړو چې وعده سبای پروگرام دی نو خدای یاد کړه د غونډې په کور کې پنځریه پات چې دا غیسی پروگرامونو خلک وعده وکړي پنځه ورځې بعد پروگرام وکړي چې کور ودان پر وخت مو وکړي نو هغه کلری کنی دی مشر اغلاس دی اصل پروگرام چې کوم دی هغه سباری سبانو مثال و چې مړی نور شامان است نو خو بیا سبا کوډل د زمو شاهی خاندان ډیر درون خاندان دی چې دا د ډایناسر دی تعلق لري چارلس خو نو هسپیټال موجود دی هغه ملکال زبد چې کوم دا هغه تقریبا نو د مر پر کیناره باندې ولیاړ د بیا هم د غل پنج باندې دی دا یو میراث چې مصطفی تاسو وي دی چې مړر سو قدر او هغه کم دا غل پاندا شایسته شایسته نه دی ډیر ځانی نو زه کچیر د ناصر صاحب څخه پوښتنه وکړم کله یې مړه جواب راکړي ډیر بشي ولې زموږ راځي هغه ګل چې دی هغه پنځه منه پوښي نو سرداري موږ راغلي نو هغه داسې خبرې چې ان نو رولا صاحب هم ناسي موږ داسې خبره کو چې ته کړه ولاړ سي زه ستاسو پوښتنه وکړم داسې راس نو یو به تی تارو پکې ته د کینو خو اوس را لاس مر له اسلام اباد سره چی شي کړاله خو څه کلان راغله نو دې دې اسلام اباد څخه کلان راغله نو ته مخ په جاز کې نه راځه جاز یې وښوله وو ته مزران وا شکر اورم نو چې کې وو زه نن جاز دلته په باغ کې اختر وو نو دلته دا یو حالت ما ته ډیر سپین معلومې سره ډور سره کتل ډیر زه چې ما شام را لې ترته وو دا ولې ښه ستاري خیر دا د جاز سره څنګه تر فروتو نوغه دود دا غلطه ورسو دا دا دود پرولې کې دا ډول سپین کوي ستا سم شو تاسو هغه دا غړ په دا د خپل شدا دای به په کاو سره ونشته لکه دا جاس پن کیو وای دا د جاس پن کیو وای او دا به دوه ما مې د سره وشو دا په پن کارال ما نو زه دا خپل له کاغذ خپل له کاغذ او هغه ګوند او هغه ګرد دا ولت نو دا خبره ورته ته ماته وره ماته خبرې کو شو خو مور دا بل چا کې ونه کی ته ما یو بل مشوره ستا سر دا دستا مبارکه خلوت څه بسوي دا خوره نغمه قاشا کې دا څه وایي چې ته پتا نه مي غاړي او د ما سره واده وخماري ته ټول څه نه لري تاسو سره واده نو بیا دا او چې غاښ اجه کوي غاښ پر بده واوسي ګوره دومره ظلم نه کیږي ته ما الا مجھے پیار ہو گیا دا غانې پلتونه دی ویلې پر دا غلګ چې دا غاښ ولګا وي دا نن دا چې جوړ دا غانې بیا مشهور اوسه نو دا ډیر تکړه خلک دي تیپ میزي اډه کیم ډیر غټ کاروبار لري تیر پورت جوړ کړی هغه پر څه خیال هغه برابر دی خو مطلب دا دی چې موږ حالت د جاز کې ساده جوړ کړی دا نو خپل جازو نستا و سیلا بالا ته موږ لاس کروڑ روپۍ ورکې یو ځای کنه چکان یا چکان ورک پرې وځه چې ورکه دا نور مړي نو داغه الګ دایس مګوري د په واده کې ډاینا ډانس کاوه دومره شایسته و خو دوی په خو به سرمایه ډېر و دی به و د سرمایه سره تعلق خاص ساتي اوس دې څه کار کوي هلو هلو ور وښه دا شالي خرڅو هلو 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 زه دې بل غټ کاروبار دی دا چا ولې کړی په پنجاب کې وو بو هلو نو دې لاس په شران کې سوې نو دې په بعد کې مجلس مجلس کې تی ولې شری پښې هغه ملک شاور له ټوم نازي شاته نو هغه ډیر تکړه سړی دی یا هغه زغې دی د معمولی خلک نه دی راغلی ډیر غټ غټ یاستی راغلی دا د چمې چوزي بخت چې دغه درنه خلک راغلی نن د شریف راوړی دي او تی به چې خوشاله سي سار خیرات وکړي چې بابا تومره خوش قسمت یې چې دا چې درنه خلک رااله او دومره په پښتو پو او دومره ښایسته انسانان نو مجلس بدای شو کو ان شاء الله یو څه مجلس بو کو بیا به دیتو نو بتر کو بیا به سلسله وار خپل ډرامه او طریقه وشي مخته بیا چون کې حالات فاسم خراب د خوشحالي خبره خنست ټول د چور پنچري خبره دی یو اغلا کې بل گزار صاحب بل وشه کړي بل غاش مات فورنر کې پیمنټ سو مختیان سنجارو ول دا نه دي شنه
نو هغه پنچلی خو بیخ پنچلی خو بیخ ډیر دا د چمن خلق بخوا په د چمن کشیان شروع شلی بل شل ګزه دوری شل ګزه دام دیکھ خرچه جا نو دا شلیان لار دا نوشکی پری ورسی بل نو شما علا بل سکار کن پرا بطوی ول معلمی شلی گور نو کم آچ نقصان مخترالی ول سکار کن پرا بطوی ول سر تما بڑو بگی که نو بیا لات سخراب شو دا راکی افغانی سوپاری جواری دا دیگه خوڑی بیخی دیری شدی ول پا سوپاری که توان کنو شلری خپل کرد مینه خطا کنو ول ما هم زین دلیا بس همش کنار آجیا ول دلیا مڑیا پنچری دی بیری سو نو خبر دیری دا توان دیر بد شید او چی بیا کم دا مفتیان رالو دا دو امت سنجا جرو دا چمون شاو خوالدل تن ماشال شمک بندی چا در ولی دا اللہ دیری چا آقا یو زیم نپریش آو خاص کرکی کوشش داو چی مثال دا غٹ غٹ مرگان نیست نو دا خوالاتی را روانی دا خوشحالی خبر اختیت ما چستا هم نبارن مر پسو کوشش کو چا دا امت پر مخبانی سا خوشحالی راولو یو دا سی خبر ونی سی سوکو دا پریشانی لی چا سبب دیسی نو اصل چیز مر انسانیت پشتو اخلاقیات دا چمن دا خلقو بیخی زیاد سوی دی مسلمانی بیا چې کوم دي د بل دا کوي هزار خلک د عبد الله خان والا دي چې مثال بول پر باندې کال د مخه دره وي چې پرتا باندې وي کال باندې را ته پسند کړي کړي پیسې به شاوې در سره پورته کړي یعنی ستا به جیب کوي اوس وي عرب د عبد الله خان اسلام تاریان چې باید د مسلمانۍ د زده چیرې کړي دومره پاله یک سره وانه ده نو ولې چونکی چې رولا صاحب ناسي د میزي اډې مچې رګر نیولې گرفتار کړي هغه واسطه ځنګلې کې بيخه خیر او خیرات بجلی وکړي سي پنځه ویشت ګانټې مړو 24 غنټې دي 25 غنټې یو غنټه زغې سره پرتا دي د چین ضرورت دي ایران ضرورت دي بیا موږ دوی یو راست نو دل د سره نن چې عمل ورلې ول کوس په ګر سره نن کې یو ګډې نست درشت درشت سکرن دم لیکي د خیر او خیرات او یارو ته موږ به غټه تر کې وسر کړتي بل دي تقریبا هوا ته چې مان د مردو مشماري چې ورکس په یارو کې آبادی به خې ځه نو ان شاء الله دا بل کا ریزلت کوم سره لري د چین آبادی به سره یو وای دی یارو دا څه فرما خروانه دلتا حضرت یبشون رحمت الله علیه دین لري ډیر مختور شاه دی انتهایی مختور شاه دی دا منسلک د زیارت سره دی او زیارت خلک به بیخي سخی چې په کونه کې شو کې بسکی در باندې آرام نو دا حنا دا دی چې مثال سخاوت می خزیا څو دی بیا موږ د شین دی چې کوم ډیر زبردست کمپنۍ د کارخانه د نسوار فار افز د نسوار کارخانه د واو کارخانه دا ګری دا ټوکری کارخانه په پښینګسته دا به ډیر څه ښه خلک دي چې در په پښین په سر ورګټ در پیا په تور وګ پرتا باندې آرام سحابت خو ډیر شي دي او دا یې دی بختور شاه هر با چا چې تاریخ دا وایي چې بیا هغه باچا په کرسي کې پدنه لګو دا غږ نشي نو دا دایب خان از شاو خان یې درو در ټول دا چې دا کای لازم به زیارت کې سکاري وایي یو دې زمون من مستایو نه کولې نو څل وژو څه یخصلو دا په لګړ څه د ویرینګ شاټ هغه موږ بارانم سکاري ولې چې دوری تللی دا نو یو وخت موږ زیارت ته تللی مېلمانو نو هغه پر موږ به خېډې مسخري وکړي زیارت والا اکا دې پښې دې لګړې چرګې ها ها ای دا والا کې دا ها دا غرن دی نو موږ ما شام داسې و ته چرالو دا اکا چې موږ بندي و ته ولما وکړم ولما ول چیرې مو خپل په میدانې کې ول سره په باغ کې نه کوو مال ډیر ما زمري بل ما وګورې بلا تمن نو خبره تا ده چ اصل کې زخاوه ډیر غټ مقام لري یو بشیل بجلی ونی وی غشن دی را منډ کول سره خوښ خونه سي دول ما مغه میټر وګور نو خو بنه یاوش په دا غال کې مته میټر په شي بل زیات را نس نو دا ډیر زخاوت برکات دی مون بای چې وسه زخاوت شو کړ بیا به دا کار مخته روان ولی بخیل چې دی لا پاک نه بخش اوس دا ملایني سنجای روید بخیلان دا پاتوک سره غوړې د بغړې ځان اخلاص او دغه ټیمر کوم چې به بدون جنازه کړي وخت ځای کوي نو دا نه دا دی چې موږ بیا خاص کر کې لورلای چې کوم دی دا ډیر زبردست شار دی لورلای موږ له الګه بده خبر نو اقول ته بده هم دا ګور کنه لا لا ګول مخ په خشم دا نو دا لورلای خلک دې ډیر تقوا دار خلک موږ پروګرام په لورای کې رول باید د نورای خلک یو ډېر ښه خاصیت لري خو دې قسم ناش بغیر ژوند بل طلاق ناش بغیر ژوند بل بغیر د نړۍ شت فور مست ان تقوا ده تقوا په والا باندې خبره کوي نو وین دو مړو یو نصر په پیوش دا هغه دې ما غوې دې پړې د ګانچو پر دا غنو بری وا دې خلې دې مې چا کې دې مې ته ټال پر وخت دې ما زو په دا غنو بل څوړ کړیا کړې دې دا دې یو کړا ا دې اندو خلې دې ور وصله و
از یو مړي به د ګوډي دکان کوي په دې وجه باندې پکې نو دا دی دی چې د حالات هر ځای اوس موږ ژوب خلکو ته د خشم بدی نیولې چې په ګر ژوب کې ټکهدار نشته ټیکې بلاړې څه برته رس هلکه ټنډر پاس کې زموږ ټکهدار پیدا کړي څه بلاخته یې نو ژوبیان ته ما دا مشوره ورکړه مال به تیر ټکهداران ټکهداري لپاره اپلای وکړي دغه د اوښ جراب پر سر کړي دي اکلې بجټ نه لري پاډي شان کې نه چې یو ځای د ژوب لا په هوټل کې نه دی خبر کو نه به چیرې وته اخبار وايي په دې هغه خپل مالونه خپل اخبار کرا غلي هغه سره وایي دا کوم ځکه خو اړې پښې وړي څه پوس نو دا د ژوب سخاوت دی کنه دا ژوبیان نه مېلمانه ورغلي ونه شپې ته کس دی بیا ګیور مایي چا چا شلري ولا حي وحي مېلمانه دې ولتي جمل بیا ګیور مایي دا خپل بلډ دې کې وې چې ولوا بل ور ماته اوره ته هم بداوره جمع نه ډیرو دریا کې شپې ته کس نو سخاوت ډیر لوی شي دی بای چې مون مېلمانه و خوړې وړه چې مون مېلمستيات پنځه کسان د کوټې ورغلي سلام علیکم وعلیکم سلام کوم ماډن ته ټامبل ټانګت خیر خیر یاته هغه ورته امر سنا وخت راځي به انتظار کړی هغه یا موږ کوه د مېلما کوه دی یي کوم ځای نه وو دا ډیر سره وګاو خو همیشا نست ا دې جندو مې نه غنه جندو به سین انتظار ای دې ورغلي یعنی تا سخاوت دنیا د شي لږ بدی کې هر څه لږ نو ولې چې من اردم برابر سوې ده چې من یو سړی په داس کې سپور نو په ټو خور دی مړ پروژو دي چې په وژو کې هغه دې شت په شو کې لاس اوس وردو کمزور دي شتاب دي هغه دا وای باقي ټانګې او پر کرو په ټو دی نه اوس په ټو دی نه ټانګې او پر کرو هغه شوی کیمرا ممرا وسره وای چې ماري ما به نه کیا بکواس کرا یو په ټو دی نه شو تش کارای کی دا په ټو الات خراب شو دلته زمر دا د مساخیل خلک دې ډیرو شاران خلک دي اکثر ما د جمعیت پښتونخوا د دا یو خبره کړې ده چې په ګر پښتانه وطن کې بونس نشته چې مریض کې راوړي چې نه په سپټال کې خراب ولاړي په سکول کې وزا ولاړي د ملک صاحب دغه کې فروتي پروت کې فروتي دا یو ډیر ظلم د وطن سره د خلک کوي نو دې ته ما عثمان الله منا عثمان خبره ته کمال بای زمړ وطن وسد بکسنا جو ډاکټر کړه خاطر ډاکټر کښنه کیدای شي سبا ان ډاکټر پهلوان سکوټر پهلوان رښه پهلوان دا وجه سره چې دلته دا وسایل په دې وطن کې نست نو مال یو مساخیل ولا شد په بس کې راخلي برښنې باندې نه جوړ خدای شان په بس کې کښ نه پیدا هاي مور ته به ډنګ زوی دی پیدا د تو په پر دلا کای کې درس په بس کې تا کو از به چت کې نه زغه په دا کو نه کې شي ګوري ګوري دا خلګ نری کې چې وخت کوس کې ټکان مکو سړای دا مړ دا له شاب شړ دز بل ټکو ولر حیم د خوشالۍ کې استه زوی مې پیدا شو نو ما عثمان خان ته مال ګور یو پیداس یو شی دا موږ د وطن چینه چې پیدا کیږي آی بای شي ان زورداری وابل وابل شرایس آی پر شي چې کنه دانو مشو دا هم نه حالات نه وي نو حالات دې چې دا وطن به موږ سموز موږ سي وطن دې جوړو به حالات به برابر وو نو دل ته زمرد عبد الله خان کوم انسانیا چې ته ما بیان کړي دا انتهایی ډیر غټ انسانیت لري ډیر ادب لري زمرد وکړ چې اگر فور خاني انو اکانی چندی سپن سری ورا نور کی میچے کہ دو چتا دا نو خوشی اگے ول مزغی دی مڈر وچ از ما سو باڑی د کی پاس تا یعنی پشتو دا اکثر وا دی پکا سنوی جن هو ویلس پدیو یم روش پانا پدوس بابا دا سرا تو نو دروجا کی جنگو نبی خدیر کی دی مڈ بی خخلا نو پروجا کی د مساخیل کی چا په کولام راخه چټنیم پلاس چټنیم پچی پچنګ په کولای لاس او چټنی او تکاش کې درته موږ لري موږ ا په لښته کې پر دندې پریوس چټنی روانه سات پیسې داسې یو کته بغاله کې ول وای ما زغه مرا او ته بلا بیا هغه ول بيد ما ورغلي دي چټنی ده کنه نو روزه کې سړی ویرین شاټ دي ما خپل کار نه کینم هغه زه غن نشان به مشتله ایس ودل ته دازم سره وګي به خینې ته هغه ورته پولیو ولا رغله وزن غوا ته پولیو کړی نو دنیا کې تعلیم شاشې دي چې موږ تعلیم نو سموخت ولر او د زموږ کاسیان هغه رباب صاحب لور نوم دفتر مبارک کړي رباب ظاهر صاحب نو کوم چې رباب صاحب لا کې کاسیان جوړ سره وایست بل ورته بیا چې رډون 48 نه دا د ټول وځي دی کاسې لا پوت او تاسو ما شو زرا واخ مې زو ارتال کو ونه ګورز به دي نو کټ خلک ته بوو جن خان دې په اړه ورڅونو په اړه شکه بیان اور نه شته او به کې چی په خره وي چی په خره وي چی شو نو دا موږ درته له حالات دي
دلی دمان میچاری پا بوزشینی کسی بیاره دو بجی ارتر تکاتی ما دیسی بیاره خیر و خیریم این دوست روز کسرم سپروا بیانه گا بوزشینی کسو کپشی بزار اسو وینی پشی بزار آر ارتر یا رو بندر داد مرد سیاسی آنو مشتا کرده چی مشتا را رسو ولی در مرد مشل ورچونم دندلی و کوس را ہوئی رو پام داری چی مرد دایسی سرنی کنیت کو چی آقا دو وطن دوشی دو علاقی دوشی پا دی کی مرد یو داسی کنیکشن ورکو چې بای خلک مرسته د پښتانه کلچر هغه راځي نو به دي کوم ان شاء الله موږ نور مزید کوشش کوو از موږ چې مون خلک دې باندې به خدا ګریزي دي خصه شته وي نو یو ته موږ بردان به چل چل لري او کرالي کو شو د کشن است ورته چې موږ وړي لګین دي بیا ته موږ کو نه مسي نو شو د ما باندې چې شرن درز ایا ورته خور نه لو کو نه خاصه د مشکل خو نه دي به دا بل اکسپوز هغه وای خور ما زین ما در وس کړ دوی وای دا غو می دي وس هغه نری کی ته خدای دې رحم چې سړی کله یې اندر هغه وای واه الله غره مو شو ځکه نه سره روندوي دوی دوی په لونه کې دا ماډل مو بلای دی وی دا کله کندار خلک ډیر تیز خلک دي کیای کوشش دا کیږي په سامنے ویو کنارای بدا کراچی کلی او دسمات ونی اون کما دی لا ٹرین ما ٹرین لا ٹرین خود دا باما مردن آوا آبا دوری وز دو سر کن بای خزان آزوی یو دا خواه پنچری بسونی چرا او دی باما خوشبوی پر لگی ریزا خو گرفتار ہے اون شرم نیتی بڑوین یا پیٹا ٹیک ہے اون جاو شیر مو ایک پا کرم اون دوگا سکر بل کرتا ہے کیا سکر پر بوت آوالی شویدہ دو بو بسو بس مات د طالبانو ډیر سخت حکومت په افغانستان کې یو کنداري بيدره کې نه شخص کې طالبان براو چې شکل عین فاسیکه فاجره په حجرې ضرورت مولا صاحب لار مرد یې دایې او بخښه و دای ډیر نه مولا دایې او په دې باور ته کوم بلاد څه هغه وای دا خو د کښنی کبر دی زمړه سره صاحب لار مولا صاحب ما په لار په کښنی وای دی مرسته دا ډیر تیز دی هي تیز دی یو کندارل نه ما درا دا انګل فیو ورو پو پو خو نو پټ نه دی سکرټر چې ورکی خراب یې پنچری چې ونی اخري کې د خپل اشتخني ور ورو ونی سه تی په کچ دا غي تلوار دا ډیر زر جواب خلی دی ډیر فرم مخ خلی دی یو کناره د کبس په حالت کې پر بسمات نه اسنو اسکتاد ټخه بلې ورالې چې ستاد د فورز مال نمبر دی کبس دی پدا غال کیو خزدا کرا لا پردا سر یو مشت کناره ودا وخت اس نو سکی چ نی کوم سر کرا با سر غی نی کای تا مور راو د کناره ور بیا تا کزنا د کای نو الله دې دې چې دا حالات به زمر دا وطن چې کم دی هغه به ان شاء الله مو جوړو سو بسنو بتر کوز مو یاران ته چې دې مشت دا سی غزلی وای چې تاسو خوښ شو نو فرمای چې دې هغه بالکل نه دی باندې ام کدی ول مجه نه غوړ بیا مور کنه بات کیو کو سو نو دی دغه ساجا غولی فرمایشو دغه یو ټانکی برا واسه تو ټانکی وبد کرا واټ دپند چا سره ټانکی بس ایوا یو وانه رایلا کی یار مینس ها داخله کو په غوړی یو جیک مې کې وراو یا کوله وراو نو نو تاجی صاحب ناس یاجی صاحب په خواني غفا ده په خواني سپیلټی ډیر خوش اوس دې سینیا والا سپیلټی ډیر خوش کنه کی هغه به ور دنځي کلو بیا بده نو خوش کنه مړ دی اکه دې مرچ ډیر تاریخ دې بل نه وس نو په خوا غشنی لنګوټیا یو غاز نه په دای کې به شمله او مچار خول بم نو یو چاچا روانه ده سلیم هوټل ده خوشلا پردا باندې غړډي والا پتا کټانی کې پراته دي نو د ټوکري راخلی سي د پداس کې پدا کې بیا راسن پیاز او ټماټر او مالټا و دي شي یو په بل په دې راځ خپل شام نو شوې کتل پردا وټل باندې ډریوران پراته دي ورته و دي
ناني اټوران یاس هغه ولور دی وران ول مړه څنګه مخونه ده خپل کیږي هغه ورته کا کوه نو ستړي دي دغه می حالات دی دی به اني سړی لا کوي په پات مړه کرش په بس کو په نو ګورې سني وای شګر لزانه مخونه جوړه کړی دی هغه ورته بابا سره خدمت وکړو مړه راشيری کې به څه بلاسته دی دی زین دوه باخزه اول و کیبین تو روحی اوس نو بڑا گئی تو کیبین کس کور دی خود دی بیا نری خبر دی بزو تھڑ جائے بزو پہ وہ خبر دی پدی بلا خبر دا بھی گاڑی روان سر آئی پخانی را کیل گاڑی بھی لیا ولی ودا کوئی نیا انو چورای بدری بھی آئی روڑا مانے جیب شیا ماف لانیا دا خدا آئی پا دا بدری بھی آئی اللہ وانی اس لو بوس مخوری مخیر آفت کی بپا کی دا بنی دلتا پر بزو دا از مانا خیال سندری بری ولی گئی هغه هغه برنامه ده څه چې بزو ول دی وی بیا راوي دا اوس څه بیا لاړ می دی نه په کول اکسپوس وو نه بزو په ټوکري سرخي سرخي وره خو د بزو په لاس بیا سره باندې راځه بزو شپیا نو خوړې دی بزو ویرنګ شاټ وو شګړې په لګټ تر پر ته بیا راځه بزو له تر خاص ولا وځ پټا راو کله چې دام پر خاله دام راو کما اخرن چې وو ور دي مارکا مو ور دي مړګي لخر شو مارا وای پښه چې نه اند پښه دنیا پر اٹھول کیا چا اور تو پورے مڑا دبر کچھ کی مزغی گر زیادہ رہی تو ہن صدر چھ پا ہو سی اگو سر پھڑو بھی دیو یانہ مکی مڑا مکار لگا نہ اس نو دندلی کھڑے ہو دیو جے بنی کس سر خراب نو دا اگو بشاری کی ہی زیادہ رہ کنا تے دیر بشاری زدا کس کی نو زمڑ چمن کم تی دمال اردو برابر سے چوالاری چاول خان صاحب یہ تمہارا لوگ بہت بڑا بچی ہے کتنا بچی ہے تمہارا بھائی دو بچی ہے عمر کیا عمر نہیں معلوم ایک پاؤں پر کھڑا دوسرا گان پر بیٹھا ہے یہ اوپر کھڑا نہ بول بستو صحیح نہ مانا اردو کی سب پنچری بخشی باج جب مر ذمہ دار ہو قیامت نہیں اردو پر مو کوشش دا کو میں چوالا سنگاپور دی پتن جواب اسے پٹھ نہ اردو پر تیرا یہ کیا بنا ہے بڑوا ارے خان صاحب سلائی ہے سلائی نہیں اور کوئی بٹن بٹن نہیں پھر کیا ہو گیا کیا ہو گیا گان میں لانڈ ہو گیا کیا ہو گیا یعنی اگر مجھ پشتو پشتو چھتا دم رہے پاور پھلے لے چھو اردو کی زائی جی ہم لے سید اخلاص خانہ خواب یہ خبر دور کی رہے بیرے جیر بابا مجھ پانا ہوئے مجھ پتا نہیں وہی لانڈ گانڈ یہ دا اس دا رانا نئے باغا اگر اگر ہم پشتو چھتا دم رہے بلا برابر نوی شڑائی وہ نوی میں پتا ہو دا نمونو خون دیر کم دور نمونو در ڈول وائی نو یو بلې ورلې چې به ډولې بکار راځي وروټه کوله شته راو ته ورور سو وړل پتا چی لري هغه یو ټول پتا تللې څه په سوچ دی دی ورته پتا هونن ما دی وي دا دې څه ده اوس نوم دی کنه دا پرستو لښتې پتا بل چا څنګه بوت
آئے نا اس پتا وہ بتا سکوں نکسی جو کیا وہ فروان کی بتا ہے بدل بدل راز بول ہم اس کم دل موزے سے پار مش پا مجھ دے نمبر چھ دا ہٹا لو گنڈا کو کھڑو تو اس کی نظر کو لی کاغی دا دل ہت مصیبت ہو جے کلا کر اب وہ پوچھنا بعد کی چوک دی تور سپی چوک کیسے نے بلیک ڈاگ چوک بولی دا دا چوک دی دا ډیر جمهوریت ته پردا چوک وسه دی دا سپی دوم راغټ جمهوریت وچې د خپل شرافت پر چوک پیدا نو پوښتنه باید کوم مختانه جوړس ول بیا دا قرالو پولیس یو غل ونی وي هغه چې بو سی بل پولیس دې چې پښتون نه ترجمه کوي اردو ولا لیکي وای نام پوښو نه کی هغه نو نن دې چی شو نه مزمرای وو ازمرای کی وو شیر جنگل میں رہتا ہے آشا باپ کا نام پلان کارگ کارگ کیا وہ قوانین جو اوپر اڑتا ہے وہ لکھو اچھا قوم کیا قوم لیا وہ لیو کیا لیو یہ بھیڑیا نہیں بکری مکری کہتا ہے یہ اچھا گھر کدھر ہے گھر گھر تورس پہ چوک کیا اس کا گھر کالا کتا چوک اگر وہ یہ بڑوا چڑیا گھر سے باقی ہے کیا بکواس ہے گھر بھائی بنا نمونہ فلان سے رہا مدال دې چې د مو سہالاتې اوس یو سړی د دور نومې خړو خړو خو نشته یو او مترالې وی په ډیکوریشن برابر د خپل رنگ ته ورنلی بلا صاحب باید نکاح باندې کیږي هغه چې اوس وبای تا خړه ورکړې و ورکړې نه وای و ما خړه ورکړې و ورکړې او به شاور نه د بخړه کې سیس ما قبول نه پروا نه کوي نو په کار دا چې موږ داسې نمونه سلیکټ کوو دا کاسیان برچم چې هغه سبا پریشانی نه ایو کاسیا په دلټونه اټ ویدر څنګه ول ویری پیډ ویدرو هغه وتل وای وې ټونا مشکره ماس کی ټو چې هاپ نه مشکره بلې کېټ را هغه کرنګینګ او کې مټول په ملي ډیسټریټ نو په څو خډیرا برابر ده اوس موږ نو باتور کو اوس موږ دا خو ما د پښین تاریخ بیان کړی سخاوت د پښینګانو دا یو پرتوک سپین کمیس هغه کار خولې چې ویل د پلان مو سری بیا د سیبر سری بیا د کړو سیبر سری خري کار خولې بغاری ها محترم عبد الملک صاحب د شپ روډ د فار پښې لاسونو د واړه ورته کوي چې چونکی سبا د واده دی دا اول واده دی چې موږ یې سبا د پروګرام ټینک یو ټینک یو ټینک ګډ شاټ ګډ Having good night, good chill. Yo. Papa Boca. Ah, look at the couple of the Halaguki. The other cut into the They can only move machine. For a JPJ, without a marine, you won't pass it again. Mother Pshintari of Bell gave you the carpulis, another was a lot. I think the carpulis is keeping it. I watch it. دردا غلا ته ورسی نو دا هغه یال پر ټوک سپین کوي چې کوکری په لاس مو ځان دې مال می دا په نتر چې نو ته وستا چې ستا دا مو ځان اپ په چم په دا ډه چې کوم ډرایور بروځي نو زه مخ په راځي راځي په کونه ګوري تلې سره کوي دا و ساوا په لګي شاوا کې وشي نو اته چې کوم مخ مو تر ما بینې دې په ټوره له موږ سره و مې دې په پاتې کې اوس بابا اوس ویلان کې دا فنګر پس ماندا وطن دی ہر گھر سے بٹھو نکلے گا نو ناصر چې کوم یو پرس پټې کې د بټو د موخ شامل سم ولغه وسته دې زور کې اله نو اوس موږ مکرما بن زیر بټو د بلنه نو کوچ دارا سي د پښینو عوام د کتابو کې اوس شامل لاندې چې وړې مې دې د ریکا جوړې ناصر جی وټو جی بټو جی بټو مهرباني مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم آج کی رجت سیام یہاں پہ بشیر میں اس لیے منعقد ہو رہی ہے میں مہربانی مہربانی جب پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ملک میں جمہوری پارٹی ہے
جو عوام کی خدمت پر ہے جی نقدی ہے یہ بٹ میں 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 نواز شریف اور ان کے ساتھیوں نے اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا یہاں میں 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 یہاں پہ ڈیم نہیں ہے سوئی گیس نہیں ہے اور بجلی کی شوٹنگ ہے انشاءاللہ درد آگے بلا بھی ضرور ہو گئی تھی میں پیپلز پارٹی